ایرانیم چې اخیر په کملار سر ته ختلې دی دی ګل ته فکر وړې يم د یار سر ته ختلې ایرانیم چې اخیر په کملار سر ته ختلې دی دی ګل ته فکر وړې يم د یار سر ته ختلې دی استا قد هم دستا یعنی خوستا زلف در لمنی ستا قد هم دستا یعنی خوستا زلف در لمنی سم بوټه د انګور دی د چنار سر ته ختلې ایرانیم چې اخیر په کملار سر ته ختلې دی دی ګل ته فکر وړې يم د یار سر ته ختلې دی ستا قد هم دستا یعنی خوستا زلف تر لمنی سم بوټه د انګور دی د چنار سر ته ختلې دی یو غزل به درته وړاندې کوم چې بنګ د پټو سترګو سیل دی تبې نه رسې استاد بنګ د پټو سترګو سیل دی تپی نه رسې استاد دا د مستو پیغلو ډیل دی تپی نه رسې بنګ د پټو سترګو سیل دی تپی نه رسې استاد دا د مستو پیغلو ډیل دی تپی نه رسې استاد او دا د دې سپینې غاړې په گاوند کې پاتې شوی دا د دې سپینې غاړې په گاوند کې پاتې شوی دا تسپی نه دی امیل دی تپی نه رسې استاد دا د دې سپینې غاړې په گاوند کې پاتې شوی دا تسپې نه دی امیل دی تپې نه رسې استادي او نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی زړه په داسې ځای کې ښکېل دی تپې نه رسې استادي نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی زړه په داسې ځای کې ښکېل دی تپې نه رسې استادي او زده د پرنس پویګم یم مشغول ور سره زکه زده د پرنس پویګم یم مشغول ور سره زکه د مین زړه دی غلبیل دی ته پی نرسې استاد زده د پرنس پویګم یم مشغول ور سره زکه د مین زړه دی غلبیل دی ته پی نرسې استاد استاد په خیال کې جنوم داد چې د سو کولیو پابند دی ستا په خیال کې ژوند هم دا دی چې د سو کلیو پابند دی ژوند سړی با دی راشپیل دی ته پې نه رسې استاد ستا په خیال کې ژوند هم دا دی چې د سو کلیو پابند دی ژوند سړی با دی راشپیل دی ته پې نه رسې استاد او شاکر خدای کار سړی دی شاکر هسې اوتر نه دی شاکر خدا کار سړی دی شاکر هسی اوتر نه دی خو د خپل ځانه بیل دی ته پې نه رسې استاد چې کله مې ځان ستا د ځنې خال ته اچولی دی ټال مې په رښتیا د بوډۍ ټال ته اچولی دی او زه چې اوس په لاره خامخا به دې خبرېږم زه چې اوس په لاره خامخا به دې خبرېږم لیلا مې د بیتلو ګونګری شال ته اچولی دی او وس کتی هر څه جوړوي دغه خوخه خپل ده وس کتی هر څه جوړوي دغه خوخه خپل ده نن می په تعالی کې زړه کولال ته چولې ده او ستا دراتلو غږ سره تندک چرته و نه خورم ستا دراتلو غږ سره تندک چرته و نه خورم لاټین می د تمبې سره دیوال ته چولې ده ستا دراتلو غږ سره تندک چرته و نه خورم لاټین می د تمبې سره دیوال ته اچولی دی او پرون مې ورته وویل بانډچۍ دونداسه مه وهه نازکان لا ده تاسو ته ډالۍ پرون مې ورته وویل بانډچۍ دونداسه مه وهه ویل تا چې د تلې زونډې رومې هلته اچولی دی که پتری پتری ستارو زمونږ سور پې برابر و یوه سندره و یو تارو زمونږ سور پې برابر و یو آینو یو رومیالو پخوا دومره نخی نوی یو آینو یو رومیالو پخوا دومره نخی نوی پا یو بل دا گل گزارو زمون سور پی برابرو او خد کر خود رو جنو خد سلو کسو یارو خد کر خود رو جنو خد سلو کسو یارو خپی پوهم فنکارو زمون سور پی برابرو
خدا کر خود رو جنو خدا سلو کسو یارو خپی پوها و پنکارو زمون سور پی برابرو او د چرګی نغری غاړه و د خټو غټو کورو د چرګی نغری غاړه و د خټو غټو کورو خپل خاور خپل اختیارو زمون سور پی برابرو او د یو پیر د خلی دواره ته قبول چرته نشو د یو پیر د خلی دواره ته قبول چرته نشو یو د مور د خلی هزار او زمون سور پی برابرو سوک دی وک دی نی ټی وی د جانان د دیدنونو سپو ور کې انتظارو زمون سور پی برابرو او هم بسور او شاکرا هم بتند ماته دلا هم چینا وا هم چینارو زمون سور پی برابرو ډیر مننه ډیر مننه